اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق خلق. خوانا او روزنا ده هر انسان لأساسي حقونو سخشمر الكي او دولت باید با هیواد کی خوانا او روزنا ده لمری توب ورکلی او پر دغه برخه تر ټولو ډیره پنګونه وکړي. په 2001 زیږدیز کال کې موږ په افغانستان کې 3400 فعال ښوونځي درلودل چې په دغو ښوونځیو کې 1,000,000 زده کوونکو ته 20,000 ښوونکو درس ورکاوه، خو په دغه 1,000,000 زده کوونکو کې د نجونو کچه 0 وه. له نیکه مرغه چې په 2015 زیږدیز کال کې موږ په ټول هیواد کې 18,000 ښوونځي لرو. په دغو ښوونځیو کې 12,000,000 زده کوونکي چې 40% نجونې جوړوي پر زده کړې بوخت دي، او یادو زده کوونکو ته 2,10,000 ښوونکي چې ډیری یې ماستر او لیسانس دي درس ورکوي. اوس مهال زموږ ډیری ښوونځي ودانۍ لري او له ګڼو اسانتیاوو لکه کمپیوټر لیب، لابراتوار، لوبغالي او له عصري روزنیزو امکاناتو څخه برخمن دي. نصاب هم زموږ یوه بله لاسته راوړنه ده، هغه نصاب چې د سیمې په کچه سیالۍ کولی شي. دولت باید د قانوني او د سپارل شویو مکلفیتونو پر بنسټ پر خپلو کړو ژمنو عمل وکړي او ټولو ته یو شان د باکیفیته ښوونې او روزنې زمینه برابره کړي. دا زموږ مکلفیت دی تر څو د اړتیاوو او د ملي او نړیوالو ژمنو پر بنسټ تر 2030 زیږدیز کال پورې د ښوونې او روزنې د کیفیت د لوړولو او د عصري او بنسټیزو اسانتیاوو د رامنځته کولو لپاره هڅې وکړو او له نړۍ سره ګام پر ګام روان واوسو.